بس لپاره همدا مهال د سیاسي چرشونو کې ښاغلی توریالی ځاځی راسره ملدی ځاځی صاحب سلام مننه چې وخت مو راکړ. لامل څه دی چې د یوناما مشرې هند ته سفر کړی دی او د افغانستان په تړاو د هندي چارواکو سره یې خبرې کړي دي؟ آیا یوناما کولی سي چې د هند او افغانستان ترمنځ شته اړیکې پیاوړې کړي؟ سلامونه نیکی هیلې تاسو ته، ستاسې قدرمنو خوږو همکارانو ته، لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کوم. تاسو ته معلومه ده چې څو لسیزې په افغانستان کې جګړه ده او د جمهوریت په وخت کې هم دا د سولې په ارتباط باندې تګ و راتګونه او ناستې ولاړې وې، ګټه یې ونه کړله. د امارت اسلامي د راتګ نه تر نن ورځې پورې ملګرو ملتونو، نړیوالو هیوادو استازو، یوناما، دا ټولو د نورو هیوادو سره خبرې کولې او یو ورځ حاضر نه شول. اوس یې دا سکل چې دوی د افغانستان امارت اسلامي د مشرتابه سره خبرې وکړي. داسې زه به یو مثال درته راوړم، دا اوس د اسرائیلو او د ایران ترمنځ ته چې دغه جګړه وشوله او ایران په اسرائیلو باندې برید وکړلو، د یو شمیر غریبي هیوادو بهرنیو چارو وزیران اسرائیلو ته د نتانیاهو سره خبرې وکړلې چې هغو ته ویل چې دا باید په ایران باندې حمله ونه کړي. هغو ته ویل چې موږ دا تصمیم په خپله نیسو. اوس ما پوښتنه دلته ده چې ولې نشي کولی امارت اسلامي په ځای د دې چې نور هیوادونه یا ملګري ملتونه زموږ د هیواد او راتلونکي په هکله پرېکړه یا تصمیم ونیسي، دوی ولې په خپله نه کوي دا کار؟ تاسې به زه یو مثال راوړم. ټولې نړۍ ته معلوم ده چې افغانستان یو، یعنی ځاځی صاحب په بخښنې سره، تاسو وایئ چې باید اسلامي امارت خپله مستقیم له هند سره په اړیکه کې سي او له هغوی سره خپلې شته اړیکې ورغوي او یا یې هم پیاوړې کړي؟ بلې، ولې دا ملګرو ملتو یا یوناما په دا دومره د امارت اسلامي څه کم درې کاله کېږي څه یې وکړل د افغانستان پورې، ولې ونه کولی شول چې دغه ستونزه زموږ د هیواد ستونزه حل کړي؟ زما مثال دا و چې همدغو بهرنیو چارو وزیران د اسرائیلو ځواب ورکړل. زه به یو مثال درته راوړم. موږ یو کلتوري او فرهنګي هیواد او زموږ په هیواد کې دا ټول مسایل په جرګو باندې یا په پارلمان باندې یا په شوراګانو باندې حل شوي. همدا اوس تاسې د نړۍ ټول هیوادونه وګورئ، دا ټول هیوادونه چې هره پریکړه کوي پارلمانونه پریکړه ورته کوي، په خپل سر یو تصمیم څوک نه نیسي. اوس ګوري همدا اوس د ایران او د اسرائیل په منځ کې جګړه ده او ما واوریدل د خبري رسانۍ لار نه چې ښاغلي متقی هم د ایران ملاتړ وکړل او ویې ویل چې دا د دوی مشروع حقوق دي. کرسی، عبدالله عبدالله، محقق، دوستوم، عطامحمد نور صاحب، دوی هم د ایران ملاتړ وکړل. افغانستان په دې موجوده حالت کې زموږ ولس د لوږې سره مخامخ ده، اقتصادي ستونزې لرو، نړیوالو په رسمیت نه پیژندلی. دا عادي او ساده خبرې نه دي. بعضې مسایلو کې نړیوال پر موږ باندې ملامت دي او په بعضې مسایلو کې موږ په خپله ملامت یو. هغه کړنې چې موږ ته لازمې دي چې نړیوال موږ په رسمیت وپیژني، هغه موږ نه ترسره کوو، لکه د نجونو مکتبونو، د نجونو پوهنتون دروازې دي، چې دا خپله ستر ستونزه دي، نړیوالو سره د تعامل مسله ده، چې دا په خپله ملګرو ملتونو او نړیوال هیوادونو غوښتنه. ځاځی صاحب، په بخښنې سره، که راسو د هند مسلې ته، څو ورځې وړاندې رپورټونه خپاره شول د پاکستان یو مشهور رسنۍ دا خبر خپور کړ چې ګواکې د دې هیواد حکومت نه غواړي چې په سیمه ایز تماس ډله کې د هند حضور ولري، په داسې حال کې چې د دوحې په ناسته کې انټونی ګوتریش دا پریکړه کړې وه په ټوله کې د ملګرو ملتونو چې باید د سیمه ایز تماس ډله د افغانستان لپاره جوړه سي چې هند هم باید پکې حضور ولري. فکر نه کوئ چې دغه د روزاوتون بایوا سفر به هم هند ته د دې لامل وي تر څو هند تشویق کړي، سره له دې چې پاکستان مخالفت کوي، وغواړي هند د افغانستان په تړاو په تماس ډله کې شامل سي؟ ګورې، دا اجازه یا دا حق یا پاکستان څنګه ځان ته ورکوي یا موږ افغانستان دغه موجوده نظام یا افغان ولس
پاکستان ته دا حق ورکوي چې زموږ په کورنۍ او نړیوالو مسایلو کې مداخله کړي. علت یې څه ده؟ دا خپل زموږ ضعیفواله ده. هند دا سیاست داسې ده چې لکه غونډارې غونده ده، ځای په ځای غونډاره نه ده چې ځای په ځای پرته وي، همیشه تغییر کوي. یعنی هند هم په هغه د هندي برطانوي په وخت کې په افغانستان کې د ډیورنډ کرغیړنه کرخه باعث هماغه هند شوی ده چې ګاندي مسؤول و. مګم سیاست تغییر کوي کال په کال، پیر کلونه کلونه وروسته. هند افغانستان سره ډېرې مرستې کړې دي او لازمه هم د امارت اسلامي سره چې د هند سره خپلې ښې اړیکې وساتي. ما ته که اجازه راکړې یوه دقه یو څه وایم. افغانستان ما تاسو ته وویل چې د جرګو وطن ده، په جرګو حل کېږي. موږ په افغانستان کې نه شورا لرو نه پارلمان لرو. په افغانستان کې به چې په هر ولایاتو کې هره پېښه وشوله د جرګو په وسیله به په حل کېدله. اوس ولې نشو کولی چې دا د نړۍ ټولو هېوادونه پارلمانونه لري، څه مشکلات ستونزې چې د سیاسي له لحاظه که کورنۍ که بهرنۍ د هغو په وسیله حل کېږي. ګورې چې په اتویشتم د جون د 1914 کال کې په اروپا کې لومړۍ جګړه پیل شوله. په 19 د په د سپتامبر میاشتې د 1915 کال باندې امیر حبیب الله خان د کابل د افغانستان علما راوغوښتل، د دې دپاره چې د آلمان استازی اندری مایر او د ترکیه استازی کازم بیک راغلل. حبیب الله خان ته یې وویل چې موږ 300 دانې توپونه درکوو، 100,000 دانې توپک درکوو او 40,000,000 طلا پاوند درکوو چې هغه هم په فلزي شکل سره. تاسې په ترکیې په هند باندې برید وکړئ. امیر حبیب الله خان ورسره ونه منله. نصر الله خان یې چې ورور غوښتلې چې دا کار وکړي، مګر د ده خسر سعدالدین چې په خان علمي باندې مشهور و، دې جرګې کې پرېکړه دوی وکړل امیر حبیب الله خان چې موږ ناپېلتو خپل ناپېلتوب ساتو، موږ د هیچ چا سره په دې جګړو کې برخه نه اخلو. هغه نه وروسته د ترکیې څخه هم نه د هند څخه دغه راجا مندرا راغی او مولانا بل مولانا برکت الله نومېدلو چې هغه د هند انقلابیانو. هغو وویل چې موږ ته تاسې اجازه راکړئ چې موږ په افغانستان کې عبوري حکومت اعلان کړو، مګر امیر حبیب الله خان اجازه ورنه کړله. موږ ولې همدا اوس هغه حالت کې چې دا اوس نن هم چې ما واورېدل اسرائیلو په اصفهان باندې کوم برید کړی ده، موږ ولې د په دغه حالت کې چې دا موجوده د ډېرو سترګردانیو ستونزو سره مخامخ یو، موږ ولې د ایران ملاتړ وکړو؟ موږ باید خپل ناپېلتوب وسازو د ټولې نړۍ سره، لکه چې همدغه هند غوښتنه کړې ده د هند سره یا د ټولو نړیوالو سره. همسایه ګاونډونو موږ سره ډېر بدې لوبې کړې دي. همدغه ایران جنایتونه دي چا نه هېره کېږي، د پاکستان جنایتونه چا نه هېره کېږي. زموږ افغانان اعدام کړي دي، تاسې به ونه ګورئ چې په افغانستان کې کوم ایرانی چا اعدام کړي وي. همدغه ایران کله چې امریکایانو په افغانستان باندې یرغل وکړله، همدغه ایران د امریکایانو سره مرسته ونه کړله پر افغانستان کې د ګلبدین د رباني د ډلې سره. اوس زما نظر دا ده چې امارت اسلامي باید د ولس ملاتړ ترلاسه کړي، انفرادي شکل سره پرېکړه ونکړي. دوی باید ریفرندوم وکړي، د ولس استازي راوغوړي په دغو ملي او بینالمللي مسایلو کې. دوی باید د ولس د ملي شخصیتو څخه مشوره وکړي، ځانګړې پرېکړه باید دوی ونکړي. نو دې دپاره که امارت اسلامي د ټولې نړۍ سره غواړي چې تعامل وکړي، باید د خپل ناپېلتوب وساتي، د چا ملاتړ ونه کړي. نو د دې دپاره دوی کولی شي، نړۍ کولی شي چې د دوی سره تعامل وکړي او دوی په رسمیت وپېژني. دوی ته معلومه ده امارت اسلامي ته چې د اسرائیلو ملاتړ کوونکی امریکا او ټول غربي هېوادونه دي. کله چې تا امریکا او غربي هېوادونه په رسمیت ونه پېژني، همدغسې چې دا اوس پاتې همدغسې به م وروسته هم سې پاتې کېږي. هغه کار کې باید لاس وو چې زموږ د توان د وروستۍ پوښتنې په توګه څه فکر کوئ، هند څومره لیواله دی چې له اسلامي امارت سره خپله راشه درشه زیاته کړي او وکولی سي دلته په افغانستان کې په هغه ډول چې نورو ګاونډیو هېوادونو خپل سفارتونه پرانیستي دي، یو شمېر نورو هېوادونو دلته خپل سفارتونه پرانیستي دي، دی هم په یو ډول نه یو ډول خپل سفارت پرانیزي؟ هند خو اوس د دې لپاره چې د پاکستان سرسخت دښمن ده،
هغه غواړي د افغانستان سره د مرستې وکړي چې پاکستان یې مانی کیږي، او امارت اسلامي باید دغه د هند مرستو ته باید ډیر مثبت ځواب ووایي او د هند سره خپلې اړیکې ټینګې کړي تر څو وکولی شي چې پاکستان په دې مورد کې نور د افغانستان په هکله دومره اجازه ځان ته ورنه کړي چې د افغانستان په غیاب کې لکه چې پخوا یې د نړیوالو سټیج کې خبرې وکړي بیا دا کار وکړي. مننه کوم د سیاسي چارو شنونکو ښاغلی توریال عزازی چې موږ ته مو وخت راکړ.